د 2023 کال آی پی ایل لپاره په بولۍ کې اخیستل شوي 15 ګران بیه لوبغاړي. ملګرو په نن ویډیو کې به تاسو ته د هغو لوبغاړو په اړه ووایو چې د 2023 کال آی پی ایل لپاره ډېر ګران اخیستل شوي او ریکارډونه یې جوړ کړي. نو د ویډیو تر پایه راسره پاتې شئ او زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ چې زموږ هره نوې ویډیو تر ټولو مخکې تاسو در ورسي. نو راځئ چې شروع کړو ویډیو. نو په پنځم نمبر کې د هری بروک په بولۍ کې په 10.5 کروڑه باندې واخیستل شو د سن رایزر حیدرآباد لوبډلې لخوا. هری بروک د 2022 کال په جنوري کې د انګلستان لپاره نړیوالې لوبې شروع کړې، ډېر ښه پکې ودلید. په ده باندې د بولۍ په پیل کې د آر سی بی او راجستان رویال ترمنځ د ده د اخیستلو جګړه روانه وله، چې وروسته سن رایزر حیدرآباد هم د دوی منځ ته راغی چې دا نورې لوبډلې ترې په شا شوې او سن رایزر حیدرآباد لوبډلې لخوا په 10.5 کروڑه باندې واخیستل شو. نوموړي په 2013 کال کې د 19 کلنو کرکټ نړیوال جام لپاره د انګلستان لوبډلې لوبډلمشر هم ټاکل شوی. په څلورم نمبر کې د نیکولاس پوران دی په بولۍ کې لکنو لوبډلې لخوا په 16 کروڑه روپۍ باندې واخیستل شو. د ویسټ انډیز ویکټ ساتونکی بیټسمین نیکولاس پوران او د سن رایزر حیدرآباد پخوانی لوبغاړی د آی پی ایل بولۍ کې په 16 کروڑه باندې د لکنو سوپر جاینټ لوبډلې لخوا واخیستل شو. نیکولاس پوران په 2018 کال کې د ممبئی انډینز لوبډلې لپاره په آی پی ایل کې پیل وکړ او تر دې دمه یې د مختلفو لوبډلو لپاره وسلویښت د آی پی ایل لوبې کړې او ډېرې منډې هم پکې جوړې کړې. په درېیم نمبر کې د بن سټوکس دی د آی پی ایل په بولۍ کې په 16.5 کروڑه روپۍ باندې د چنئی سوپر کینګ لوبډلې لخوا واخیستل شو. بن سټوکس د نړۍ په کچه یو ښه آل راونډر دی او په آی پی ایل کې تر دې مهاله 2 سلیزې هم وهلې او د ده په ورلډ کپ 2022 فاینل لوبه کې د پاکستان په خلاف لوبه هم نه هېرېدونکې ده. دی د 2023 کال آی پی ایل لپاره په بولۍ کې دریم ګران بیه لوبغاړی شو. په دوهم نمبر کې د کیمرون ګرین دی په بولۍ کې په 10.5 کروڑه باندې د ممبئی انډینز لوبډلې لخوا واخیستل شو او د آی پی ایل دوهم زیات ګران بیه لوبغاړی شو. په ده باندې ممبئی انډینز، آر سی بی او دلی کیپیټل بولیانې وهلې، خو په آخره کې د ممبئی انډینز لوبډلې لخوا په 10.5 کروڑه باندې واخیستل شو. ده د استرالیا لپاره په 2020 کال کې لومړۍ نړیواله لوبه وکړه او دی د بیټنګ نه علاوه یو ښه بالر هم دی. په اول نمبر کې د سام کرن دی په بولۍ کې تر ټولو ګران په 10.5 کروڑه باندې د پنجاب لوبډلې لخوا واخیستل شو. سام کرن د دې نه مخکې هم د پنجاب لپاره په آی پی ایل کې لوبېدلې او سام کرن د آی پی ایل په تاریخ کې ریکارډ جوړ کړ چې تر دې مهاله یو لوبغاړی هم په دومره لویه بیه نه واخیستل شوی. د ده د دومره ګران اخیستلو لامل په 2022 کال ورلډ کپ کې د ښو لوبو کول و چې دی د ټول ورلډ کپ مین آف دی ټورنمنټ شو او د افغانستان په خلاف یې څلور اورونو کې 10 منډې ورکړې او 15 ویکټې یې واخیستې. نو ملګرو ویډیو تر دې ځایه و. ستاسو په آی پی ایل کې د خوښې لوبډله کومه او د خوښې لوبغاړی مو کوم دی په کومنټ کې ضرور ووایئ. که غواړئ چې د ټولو آی پی ایل ټیمونو د سکواډونو په اړه ویډیوګانې جوړې کړم نو دا ویډیو راته وایرل کړئ. نو زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا د خدای پامان.